بیعت رضوان په وخت باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام خپل لاس مبارک کې خودلو، وی فرمایل دای عثمان لاس ته او دې لپاسه د محمد لاس ته. دا د عثمان بیعت شو، عثمان بیعت نه بعد دا د محمد لاس ته. دا خصوصیت بل صحابي ته چیرته نه دی ملاو شوی. ته خپل سوچ وکړه هغه څنګه واقعا وا. قرآن مجید فرقان حمید تلاوت بوکو. اللہ رب کریم فرمائی ان الذین یبایعونک انما یبایعون اللہ ید اللہ فوق ایدیہم فمن نکث فانما ينقص على نفسه ومن اوفى بما عاهد علیہ اللہ فسیؤتیہ اجرا عظیما. سورہ فتح آیت نمبر 10 کے اللہ رب کریم فرمائی ان الذین یبایعونک، بے شک اغا خلق اے محبوبہ چستا لاس نیوائے کئی ستا بیعت کوي، فرمائی انما یبایعون اللہ، دا پا حقیقت کے دے اللہ بیعت کوي. اے محبوبہ کم خلق چے تا لاس نیوائے کے ستا لاس باندے خپل لاس دے، فرمائی دا پا حقیقت کے دا اللہ بیعت کوي. اللہ اکبر. فرمائی فمن نکث فانما ينقص على نفسه، پس چاچ دا عہد توڑ کړو مات کړلو، فرمائی د خپل ځان نقصان وکړلو او دا عهد مات کړلو. فرمائی ومن اوفى بما عاهد علیہ اللہ، پس چاچ دے اللہ سره کړل شوی وعده عهد پورا کړلو، فرمائی فسیؤتیہ اجرا عظیما، نږدې دی چې الله به دې خلقو ته لوی اجر ور عطا کړي. څنګه چلو واقعیا څنګه وا؟ دا آیت ولې نازل شولو؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہجرت پشپگم کال باندے صلح حدیبیہ چورتا ویلے کی صحابہ کرام روان کړو مکی مکرمه تا د عمره په نیت سره. کله چې مقام حدیبیہ تر ورسېدل نو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بطور قاصد حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ مکی ته ولېږلو چې ته لاړ شه او الته ورته ووایه چې مونږ ځان سره تورې نه دي راوړې، مونږ د جنگ په نیت باندې نه یو راغلي، مونږ صرف او صرف عمرې کولو دپاره راغلي یو، مونږ عمره کوو، د الله کور زیارت ته راغلي. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روان کړلو. چې روان شلو بس دا خبر مشهوره شوه چې حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شهید کړلی شو، الته شهید کړلی شو. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یو بوټی لاندې خپل صحابه راغونډ کړل او وی فرمایل اے زما صحابه او راځئ خپل لاسونه ږدوئ. صحابه راتله خپل لاسونه ملاو کول، راتله او لاسونه ملاو کول، یو له بله پاسه یو له بله پاسه. اخیر کې نبی علیہ السلام خپل لاس مبارک پہ کېښود، وی فرمایل دا د حضرت عثمان لاس تے، دا د حضرت عثمان له جانب بیعت تے، او بیا یې له پاسه خپل لاس وی دا د محمد لاس تے. وی فرمایل مونږ په دې خبرې باندې عهد کوو که چیرته حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ شهید کړلی شو نو مونږ به تر دغ ځینه لاړ نه شو واپس چې تر څو پورې مونږ د حضرت عثمان غنی بدل اخیستی نه وي. دینا بل غٹ مقام کے دیشی دست شہ دو سرا جو کہ ید اللہ تا، دست شہ دو سرا جو کہ ید اللہ تا، دست بنا آپ کا آپ وہ ذیشان ہے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. ما عزت مندو قدر مندو چکل دے لاڑو لو مکی مکرمی تا نو دی ترزوئے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی ترزوئے آبان بن سعید چې مسلمان نو، هغه په مکه مکرمه کې اوسېدو. څه وخت چې خپل ترزوی وکتلو حضرت عثمان غنی رضی الله عنه سنتونو عامل سترګې ښکته تیبند دا صادر چې داسې لزان نتاو کې لنګ ورته وایي، تیبند ورته وایي، هغه یې تړلی دی او هغه یې اوچت کړی دی. نو چې کله یې وکتلو
او دا لنډ تیبند چې دی په هغې زمانه کې د غریبو خلکو نښه ښکاره کېده. دولتمندو خلکو به تیبند چې دی تر خپو پورې وځان سره بیا راکاږلو. نو چې حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ په دې حال کې وکتلو نو پیغورې ورکړلو. څه پیغورې ورکړو؟ دا پیغورې ورکړو وګوره چې مسلمان شوې لاړې غریب شوې ته ځان له تیبند هم اوږد نشي اخ کولی پیدا کولی چې خپو پورې دې ورسي. حالانکې دا اوږدو خو ده را اوچت کړی و. نو ما عزتمندو قدرمندو حضرت عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ څه جواب ورکړو؟ داسې نه چې ما سره روپۍ ښې ډېرې دي، زه ښه دولتمند یم او دا وګوره دا دومره اوږد دی ویې ګوره. نه بس په 2 ټکو کې جواب ورکړو. وایي دا مې ځکه داسې کړي دي چې دا د الله نبي سنت